درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. خپرونه کې راسره ښاغلی محمد عمر داودزی د کورنیو چارو پخوانی وزیر میلمه دی. ښاغلی داودزی په خیر راسئ. د دوحې درېیمه ناسته په څه معنا او اغیز به څومره وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته درنو لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم سلام. خبر داسې ده چې د پس د هغې چې اسلامي امارت یا طالبانو ټول افغانستان ونیو، د هغه نه پس ممکن ده یو متفاوته غونډه وي. په دې بنا باندې چې دې لپاره ډېر کار شوی دی، ملګرو ملتونو ډېره آمادګي نیولې ده او اسلامي امارت هم اولین ځل لپاره د امیر المؤمنین په مستقیم امر باندې یو هیات ټاکلی دی. دې معنا دا ده چې امیر المؤمنین به په جریان کې یو بیرته به ګزارش اخلي. اما یعنی د ګډون د لحاظه د دې لحاظه چې د اجندا کې اسلامي امارت مستقیم دخیل و او برخوالو کې دخیل و، خو ډیره مهمه خبر بیا دا ده چې دا د ذبیح الله مجاهد په مشرۍ چې کوم هیات ځي دا هلته څه وایي، د بیان د کوم پیام، آیا نوې خبره پکې شته ده چې نړیوالو سره د تعامل یو نوی فصل خلاص کړي؟ آیا افغانانو لپاره کوم نوې خبر شته که نه؟ دا بیا ډیر فرق اچي په دې باندې چې نتایج د دې کنفرانس به څه وي. د نورو غونډو په پرتله چې د دې غونډې مشري ښاغلی مجاهد صاحب کوي، د اسلامي امارت مرکزي ویاند او د اوسني حکومت مشر ته نږدې کس، څومره به کامیابه غونډه وي د نورو غونډو په پرتله؟ کامیابه کېدلی شي، یعنې د تعامل په چارچوب کې، چې اوس خو حاکم فرهنګ د نړیوالو او د اسلامي امارت د اړیکو کې تعامل دی، یعنی تعامل په حق تعامل په چارچوب کې یو نوی بحث شروع کولی شي، یو نوی صفحه خلاصولی شي. اما بیا هم هماغه باندې زه تاکید کوم دا د دې پورې اړه لري چې ذبیح الله مجاهد د اسلامي امارت د مشر د خوا کوم خاص پیغام لري که نه، که تیرو خبرو تکراري خو ټولو نړیوالو اورېدلي دي، هغې کې ډېره دلچسپي نه لري او هغې کې موافق هم نه دي. خو که ده سره نوې خبرې چې نوی فصل خلاص کړي، بیا نو دا ډېره مهمه غونډه جوړېدی شي. بلې په دغه غونډه کې به د اسلامي امارت په اړه د باور جوړونې لپاره څومره زمینه سازي وسي نوره؟ خبره خو لرې ده، اما دې کې یو قدم اخیستل کېدلی شي. تاسو ته به یاد وي چې 2022 کال کې چې کله ښاغلي متقي په ناروې کې په یو غونډه کې سهم واخیسته او ځینې نورې منطقوي غونډې مو شوې، په هغه وخت کې د 10 نه زیات، یعنې یو درجن نه زیات ملکونه تقریبا آماده و چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژني. اما بیا دلته چې د پالیسیو کې هیڅ نوی تغییر رانغی، هیڅ نوی انعطاف نه و، دا ملکونه په شا شولو. نو اوس دلته د نړیوالو برداشت دا دی چې ذبیح الله مجاهد چې خاص سخنګوی دی د امارت د مشر، نو کېدی شي چې امارت مشر غواړي چې د په واسطه څه نوې خبره ابلاغ کړي. نو دلته امیدونه تړلي دي، اما دا دې پورې بیا مړه لري چې دی څه وایي، پیام څه دی. بلې ښاغلی وزیر صاحب، د اسیا زړه افغانستان کې د ځینې هیوادونو نږدېوالی او د ځینې لرېوالی څه بیانوي؟ که وګورو ځینې هیوادونه افغانستان ته ډېر ځان نږدې کوي او ځینې بیا لرېوالی ښیي، لکه امریکا د اوسني حکومت په خبره چې بهانې لټوي په افغانستان کې. څه بیانوي، څه څرګندوي؟ نړۍ څه غواړي اصلا د افغانستان څخه؟ هدف مې امریکا یا ځینې هیوادونه دي؟ افغانستان په دې منطقه کې، په لویه منطقه کې، په کوچنۍ منطقه کې یو مهمه نقطه ده. دلته دوه نقطې داسې دي چې سوق الجیشي حرکات او سوق الجیشي تعاملات تعیني. یوه شرقي میانه کې د اسرائیل او فلسطین خبره ده، بل افغانستان دی. افغانستان په دې بنا باندې اهمیت لري چې دا ملکونه ټول ادعا لري چې تروریستي ګروپونه چې په دې ملکونو کې فعالیت لري یا دې ملکونو ته تهدید دي، د دوی اکثریت مشري په افغانستان کې یا د اسلامي امارت په اجازه یا د دوی نه بغیر د اجازې
وایي چې دلته حضور لري، نو دا د شاوخوا ملکونه ټول د دې نه احساس د خطر کوي، ځکه غواړي چې تعامل سطح د امارت سره جګه لاړه شي، چې یو نوع منطقوي همکاري او همغږي پیدا شي چې د تروریستي ډلو مخنیوی وشي. تروریستي ډلې چې په دې منطقه کې دي مهار شي، ګوري چې پاکستان هم دا ایره لري او دا شکایت لري، ایران هم دا شکایت لري، د منځنۍ اسیا ملکونه هم دا شکایت لري، او حتی روسیه او چین هم دا شکایت لري. دوی ټول وایي چې دلته په افغانستان کې داسې تروریستي ګروپونه حضور لري چې موږ ته تهدید دی. نو اوس د دې د تهدید د رفع کولو دپاره دوی غواړي چې اسلامي امارت سره خپل تعامل سطح جګه کړي، او حتی که لازمه شي او ضروري شي او معیارونه پوره شي په رسمیت یې وپېژني، چې یو نوع د همکارۍ میکانیزم رامنځته شي. بله، ډیره مننه کوم. د رسمیت پیژندنې لپاره باید څه ډول ګام اوچت کړو؟ که وګورو څه کم 3 کاله کېږي چې اوسنی حکومت په رسمیت نه دی پیژندل سوی، د نړیوالو تورونه، د نړیوالو فشارونه، که څه هم اوسنی حکومت بیا دا ردوي چې په افغانستان کې هېڅ ترهګره ډله نشته، خو ځینې هیوادونه بیا هم شکایت کوي. ستاسو نظر څه دی؟ د تروریستي ډلو حضور یا مشکل دا رسمیت پورې ډېر اړه نه لري. د بهرني رسمیت پیژندل دې باندې ډېرې خبرې شوي، دا د داخلي مشروعیت پورې اړه لري. امارت تر اوسه پورې ونه شو کړی چې یو سرتاسري لویه جرګه دایره کړي چې ټول افغانان پکې ګډون وکړي. امارت ونه شو کولی چې د اساسي قانون په هکله یو بحث آغاز کړي. دا چې بیا اساسي قانون رامنځته شي هغه لا بله مرحله ده. که دغه 2 قدمه دوی وکړي چې د ملت سره مشوره وکړي او اساسي قانون په جوړولو کې اقدام وکړي، دا د دوی د مشروعیت سطح جګوي، د مشروعیت د سطح جګولو فصل آغازیږي. دې سره بیا نړیوال په رسمیت پیژندل هم مطرح کیږي. بله، ښاغلی داودزی صاحب، د یو پرمختللي افغانستان لپاره باید څه ته اړتیا ده، څه باید وکړو؟ د تیر جمهوري نظام ځینې پخواني چارواکي، د اوسني نظام چارواکي، ټوله باید د افغانستان د پرمختګ لپاره څه وکړو؟ هر ملک پرمختګ دپاره 3 نیمه ضروري دي. 3 ایم چې په انګلیسي کې ورته وایي: من، منی، مټیریل. افغانستان د پرمختګ لپاره بشري قوې ته ضرورت لري چې متاسفانه ترې روزانه په تښتېدو ده. دلته بشري قوه جوړه شوې وه خو دوی ونه شوه ساتلی، هغه په وتلو ده. دوی موادو ته ضرورت لري، اما موادو لحاظه الحمدلله افغانستان غني دی، معادن لري، سمټو مواد لري، ټول هغه ضروري شیان چې د انکشاف لپاره ضروري دي هغه لري. اوبه لري، ښه بارانونه کیږي، غرونه شته دي، زراعتي ځمکې شته دي، دا شته. اما درېیمه برخه بیا د انکشاف لپاره غټه بودیجه پکار ده، لوی بودیجه پکار ده. هغې دپاره نړیوال انکشافي مرستې پکار دي. اوس خو نړیوالې بشري مرستې تر یو حده شته، هغه هم په کمېدو دي. نړیوالې انکشافي مرستې بیا د رسمیت پیژندلو سره اړیکې لري. صرف په هغه صورت کې د نړۍ هغه ملکونه چې توان د مالي مرستې، انکشافي مرستې لري، چې هغه مرسته یوازې مالي نه وي، تخنیکي هم وي، نو هغوی نه کوي چون افغانستان په رسمیت نه پیژني. نو دغه 3 نیمه یا د په انګلیسي کې 3 ایم چې من، منی، مټیریل، دغه اساس د انکشاف دی. په دې کې دا یوې نسبي توګه شته، دا یو جوړ شوی او دا ترېنه په تښتېدو دی او دا بل رسمیت پیژندل پورې اړه لري. بله، که په لنډو کې دا هم راته ووایاست ښاغلی داودزی صاحب چې د تیر ته که وګورو د اوسني حکومت راتګ او اوس وګورو، څنګه یې ارزوئ حکومتولي په ټوله کې د اوسني حکومت؟ البته د تیر 20 کلن جمهوري نظام ته که هم وګورو، لږ سره ښکاره کړو. هر حکومت ښه اړخونه هم لري او کمزوري اړخونه هم لري. په جمهوریت کې هم څه ښه اړخونه وو، ځکه چې د ملت ارادې ته احترام کېده. د سر نه د لویې جرګې باندې جوړ شوی نظام و، اضطراري لویه جرګه وه، د قانون اساسي لویه جرګه وه. وختاً په وخت هم رئیس جمهورانو لویې جرګې راغوښتلې، ملت سره مشوره کوله. او دا چې بیا انتخابات کېدل هغه هم یو نوع مشوره ده د ملت سره، د ملت ارادې ته احترام دی. په سیستماتیک او قانوني توګه باندې څوک محروم نه و، یعنی داسې کوم فرمان، داسې یو قانون نه و چې د افغانستان د جامع یو قشر محروم کړي.
اوس خو مونږ وینو چې جنکۍ د مکتب نه محرومې دي، ښځې د کار نه محرومې دي، په حکومتي کرسیو باندې یوازې د ملا قبضه ده. تخنیکي اشخاص لکه مخکې مې چې ویل هغه توانمنده قشر، تعلیم یافته قشر، هغه ملک پرېښودو ته مجبور شوی دی. نو دا اړخونه څه هلته ښه وو، دلته کمزوري دي. خو بیا دلته دا خبره ده چې اوس ملت یو لاس شوی دی، د یوې ادارې لاندې دی، یوه قومنده چلیږي. په آغاز کې دا بهتره ده، یا امنیت ښه دی، یا اولین ځل لپاره 40 کاله کې جنگ، عملی جنگ، جبهي جنگ هغه ختم شوی دی. نو دا یعنې ښه اړخونه هم شته، خراب هم شته. په مجموع کې زما په فکر باندې د دواړو د تجربو نه ښه ګټه پورته کول او یو نوی نظام جوړول، دا د افغانستان په خیر دی. د جمهوریت ښې تجربې هم راواخیستل شي، د امارت ښې تجربې هم راواخیستل شي، او افغانان په خپلو کې یو نوی نظام جوړ کړي د همدې تجربو په بنا. ډیره مننه کوم ښاغلی محمد عمر داودزی د کورنیو چارو پخوانی وزیر.